Ranjit Singh de da vole de. Da să câte ce da de câli de zărbun jirobo malecan. Da pradou călu mașaran o tăi la care acolo. Da ei se mătune acolo. Spune faide a gheste. Spune naucare a gheste. Spune că sună pe alcool. Nu ta să mă atădă uite ce da de câli de eu gărim sări ba. Aga lider vole cadar că. Și de când câli Khan Khan a văzut Khan că de zărbuni și răbunu Khawandan a gătut ce tigi răclazi. Bahar da ma șaur de voi de tangim pa sala dară ce era de Khananu de fluna. Ma ta tol voi el că de Khanan că de spalvem de gătii nu tovar te mi-a rișa ca pe rocul col pa car de gana. Zăhu de Yoda se Khanadan ne ma Khalil Khil ma. Și că mă cangrez de dete în alan, dar mă Khanadan pinză ca la cușantă șo. Ma ta ce avea eu era Aftab Khan, s-a răstat să mă țină de ce te Aftab Khan te dave, mă, să nu ris ne avea, mă. Aftab Khan te-a mă ror de, de vă răgă pe izat zan mărgă, mă. Aga pe te că cea fără mă clă, a bie la fără da. Cu mai ce că ne dă tărăcum, ande, îngrezan o tot pe ochi, jule, rădii s-a tuclara, nicanu s-a răvănat, o să mă usta, nicanu mă dă vărta cu ce când de islam, pe nu tu rămzău, mă mai zis, s-a răvănat, o mângă pe tot, până nu. O cea da pe 15 de rupe harți ca acolo. Dar tărăcu ca arundere dar de pata uche. Și la cea harți ca. Am grezi pe tot pe rochetul lui dacă tot cu pășați un cuță că ce mă hama foarte mângă durul. Bia dar tol mera dar cândui zile. Dar el candui se vede, dar certă ce ming nasti, da de Ibrahim Khelu, de Ibrahim Khel candi, o da ma pe Khel ai dar apta ki dus mani Khelu candi, da? Muștare gaz mă kawa, da da wawa khan nawa, da zi ka pashka amunu khalko agashte ne tul, da gala khonu e ma, da se da gala ma, fiksa, dil da baabu, da da kao da gul baabu e, دا ولی دا واوا خنش والا سین در جرب ولی دا او پا دی تنگی که دیو خشتا درون پوختون صرف چه دی کنا و شورگر که دره و سالور جرب از مکا ولی دا پا دی شورگر که کتا تو خیل کردی دی که خان دیو که غریب دی دا طولو تقریبا لگ لگ برابر برابره که از مکی دی خدا میری دا چه دا کم کندی خانانو تا ملو دی دا داغی کندی ایسی وی دا انگریز دا خانه او دا منکه دا ای خلکو لی دا خپل بود پانش و دا خپل خدمت با عوض که ور کرده بیا دوی سو کنن چه تنگیوال تا اغزمک تا زمیدارین نشو پیرزو دا غی وجه دا وجه دری سالور نسل پوری ای خلکو دا پده وجه دا خودمین دا کندیس مکره او زمین در قوز مکره لاف برگه نسی چه نو که چه دیگه او زیاده بند زینه زمیدار را وصل ال دکین و او بیای اگی سر دون سختی و کلی چه ایه پدی مجبور کرد جایی دسمه کیونی وانی او ده تنگی مساله دی که سشوا ده تنگی مساله دی که دا نشوا چه دیو واوا خان دخل ضروری دی ده تنگی مساله داشو چه تنگی نا آغا چه دا لار واوا خان دا شکم ده ابراهیم خیلو د ټولو پښتنو یو حق د تنګي مسله داره چې که دی ده کې د وعدې یو پرابلم وي نو غریب سړي سره په لارې څو ولا څوک نشته د تنګي مسله داره چې که دی دی نه غریب سړی لاړ شي او ایس پیسې په تاړه کې بندي او به پیسې ورکوي او خپل زوی او وراره او ځان به خلاصوي د تنګي مسله داره چې د تنګيوال په تنګي کې عزت نشته د تنګي مسله داره چې د تنګيوال په تنګي کې ستر مات دی د تنګيوال مسله داره چې د تنګي سره بالکل چوف دلته یو ډیم جوړ شوی دی پای کې زمونږ د نوکرو حق ته یو لیډر کوم نوی چې تنګي تحصیل ته نوکري ورکړي نور تنګي مسلې هغه دي چې کوم عام خلکو سره تعلق لري د تنګي مسلې دا نه دي چې د پلانی خان دخل دی من د دې د خلونو هغه حال د بوټو څخه په وخت کې وکتل چې یو شپږ پکې برزوان لاړل د دې خلکو دپاره یو شپږ پکې نظردوان لاړل د هغې بچي خوارو زار شو چې تپوس هم ونه کړ
او سو د خانانو دخل نه تلی نو دا تنګي مساله نه ده. د تنګي مساله دا چې موږ ته نوکری میلو شي چې کوم زمونږ حق دی. د تنګي مساله دا چې موږ ته بجلی مسله نه. د تنګي مساله دا چې موږ ته هر قسمه سولوشن سوله سهولتونه په عین کې دي هغه موږ ټول ته میلو شي. نو تاسو ما ته دا ووایئ چې دا خو به د تنګي سړی کوي که نه د بل ځای سړی خو به دا نه کوي چې د تنګي مسله حل شي خو به د خپل ځای مسلې حل کوي. نو ګوره په یو لوی کلي واړه کلي حاوی شي او هغه کلی چې د چا په نوم باندې د دې ځای تحصیل دی د دې ځای صوبایي حلقه ده د دې ځای قومي حلقه ده هغه ټول تنګي په نوم پاتې شو. دا تنگی تقریبا 29,000 ووٹ لري. دا ووٹ چې چا واغېشتل تنگیوال چا نه ورکړه د دې په نیمه هغه سړی به ستاسو دلته منتخب کېږي.